اوس گاونډي درې قسمه گاونډي د امام بزار د جابر ابن عبد الله نه نقل کوي الجار الى ثلاثه انواع. یو هغه گاونډي دی چې د هغه صرف د گاونډګرۍ حق دی، حق واحد گاونډي دی، بس کافر دی او گاونډي دی، هندو دی گاونډي دی، سکھ دی گاونډي دی، یهودي دی گاونډي دی، عیسائی دی گاونډي دی، نو د گاونډګرۍ در باندې حق دی، اته به تکلیف نه رسېږي. ته چې ونه دا کافر دی دا راشه چې څه کې هغه ګوه ستا ګاونډي دی. د دې حقوق په خیال ځکه نبي علیه السلام د ذمي کافرانو د حقوقو د مسلمانانو د حقوقو سره برابروالی راوستی دی چې دوی ټیکس ادا کوي، جزیه ادا کوي، حقوق مني، جاسوسان نه دي، د بل تنظیم د پاره د کفر د پاره کار نه کوي، نو مسلمان د حق په شان برابر حق یې ول ورکړی دی. د هغه عزت، د هغه ابرو، د هغه هر څه د مسلمان سره برابر کړی دی. نو یو گاونډي دی چې کافر دی خو تش گاونډي دی، گاونډي دی حق دی. دویم نمبر هغه گاونډي دو حقوق دي چې هغه مسلمان دی او گاونډي دی، او دریم نمبر هغه گاونډي دی چې د هغې درې حقوق دي، یو مسلمان دی، یو گاونډي دی، یو رشتہ دار دی، یو رشتہ دار دی. بیا گاونډګرۍ سلف نقل کوي د 40 کورونو پورې چې کومه دی په هر جانب باندې گاونډي حق دی. لیکن صحیح قوم داره چې نږدې کوم گاونډیان دي څومره ستا وس کېږي دغه ستا ګاونډیان دي، او چې په دیوال سره لګېدلی دی نو دا اولنی گاونډي دی، په دیوال لګېدلی دی. دا حقوق سر در رسول پکار دي. اصل خبر هم داره ایمان جوړول، مسلمان جوړېدل مشکل کار دی، دا رسمی کار نه دی. رسمی کار خو آسان دی، لیکن مسلمان جوړېدل ډېر ګران کار دی. زه تاسو ته وایم که نه خوندرویزه بابا ځکه فرمایي که نه چې پیر شدن کاری آسان است، پیر جوړېدل ډېر آسان کار دی. دا ټول پیران دي که نه، پیر جوړېدل خو آسان کار دی. ټول عمر سرکشي کړې ده، اوس هم سرکشه دی، جامې بدلې کړې، جامې غټې جامې واغونده، کورته واغونده، پټکی به سر کا، ګیره برېده، عطر ولګوه، مانځه له راځه، نور دننه خبیث یم. حق حقوق پامال کوم، معاملات میں برباد دی، اعتقادیات میں برباد دی، سیاسیات میں برباد دی، ہر څه برباد دی. صرف ظاهري ډانچه میں برابر کړه. زه مې دا خسړې نه دی، خلک ما سره جګړه کوي، دی وی خسړې نه دی، خلکو سره جګړه کوي، بل وی خسړې ته وګوره هغه ته هغه څومره ښایسته مازګزار دی، څومره ښایسته ګیرې ده، څومره ښایسته جامې دي، څومره ښایسته لباس دی، او څومره برابر دی. ته ورته وګوره د مخ نه سم چمک خیږي، ولې چې مخ یې تورې نو لا مسلمان نه سر د مخ نه به چمک خیږي. ته بزرګي وایي دا خو د اډمې ټولې بزرګانې دي. دا میک اپ چې کوي که نه او دا ځان سنبال کړي او په دې مخ باندې اسه پورې کړي، دا خو ټول غټ بزرګان دي، چمک کوي. دا خو تور خلک تیر شوي دي چې خلکو پېژندل هم نه. اویس قرني رحمه الله افضل التابعین هغه په لار باندې روان دي، دا پته نه لګي چې دا څوک دی. نه د مخ نه چې کومه دی نو چېرته بلفونه پکې لګېدلو، چمک دمک پکې نه و، نه جامع لباس داسې و، هېڅ هم نه و، ملنګ را روان دی. او عمر فاروق رضی الله تپوس کوي چې به تاسو کې اویس شته؟ اویس خو موږ نه پېژنو. بیا یو ډلې وایي چې اویس خو زموږ د کلي لیونی دی، نه دا شاته جوازي را روان دی، دا اویس دی، بې خوپانو تاسو اویس څه پېژنئ؟ دا چې کوم سړی ته ولاړی دا هم نه پېژنئ، دا څوک دی؟ دا هغې زمانې نه ټول اوچت انسان، په صحابو کې دویم نمبر مرتبې والا انسان عمر فاروق ولاړ دی. چاته دا پته نشته چې دا څنګه دی، تندو کې بلفونه نه لګېدلي. هلته چې را روان دی هغه هم چاته نه دی معلوم چې په تابعینو کې ټول اوچت تابع دی، چې نبي علیه السلام یې پیشنګویي کړې ده، مستجاب الدعوه دی، هغه هم نه پېژني. نو مسلمان جوړېدل ګران کار دی، پیر شدن کاری آسان است. مسلمان جوړېدل ډېر ګران کار دی. مسلمان څه ته وایي؟ مسلمان دې ته وایي چې د پردي حقوقو د خپلو حقوقو خیال ساتي، الله هم پېژني، ځان هم پېژني او جهان هم پېژني. دا کول پکار دی او دا کول نه دی پکار، دا حق سر ته رسول پکار دی او دا حق چې کوم دی نه په دې باندې الله خفه کېږي. دا قانون منل پکار دی، په دې باندې الله خوشحالېږي، او دا منل نه دی پکار، په دې باندې الله خفه کېږي. مسلمان دې ته وایي. نو پیر شدن کاری آسان است او مسلمان شدن کاری ګران است. مسلمان جوړېدل ډېر ګران کار دی. الله دې موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي او الله دې مونږه دا خپلو پردو حقوقو سر ته رسونکي جوړ کړي.
او د منافقت نه الله موږ بچ کړي. وما علینا البلاغ.